محترمو لیدونکو د اسلام هغه لاره چې ستا رب ته د ټاکلې نشراتي اداره د کلام الله ترجمه او لنډ تفسیر په روانه پښتو ژبه کې وړاندې کوي. مفسر شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا عبد الواحد واحدي دامت بركاتهم العالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. صدق الله العلي العظيم. دا اوس دو آیات د قرآن کریم د سورة بقره 245 او 246 آیاتونه دي. د دې تړاو ارتباط کما قبل سره دادي پرون په سبق کې دا خبره تیر رسول چې اصلا په ابواب البر کې هغه مهم دوه ټکي چې وي جهاد بل د مال بازل نو شپږ سره ابواب البر کې پلان مجملا ذکر کړی تر هغه لاندې تفصیلا تقریبا کسس پیاجدل دا غټ عنوانونه چې د احکام 15 حکم بیان کنه تر هر یو لاندې به بیا و شپږ واته ولسدون احکام مسلې به تر هر یو لاندې وي دا غټ د 15 دغه قدر بیان شولې د ابواب البر لاندې به نو په هغه ابواب البر کې چې هغه دوی مهمه وي الله عز وجل بر تا غره پورته کړي دغه د پاره د تمهید په لحاظ باندې چې مازی مقدمه ورته کشیږي قصه د خلق الله عز وجل پر مشت بیان کړي چې هغه د مرګ د بیر څخه د تعاون د بیر څخه تشدیدلی و الله تعالی به سبب د ملک په आवाज باندې مړ کړل دا نور سبب نه و چې یا تعاون ور پیوشو یا لوی تی بونه وایي چا وويشتي نو الله دغه ورته ثابت کړ چې د مرګ از ماته څوک نشیتلای مرګ په وعده دی په دې کې د مجاهدینو ته دا کښښول چې معنا جهاد سړی نه وژني مرګ دې پرو هغه د لیپ کور باندې هغه سبب رسیږي نو هغه قصه د تمهید په لحاظ ذکر کړ چې هغه اساس برای حکم پر رابناتی د قتال هغه کوم آیات وقاتلوا فی سبیل الله دا آیات کریمه ولور اوس دا جهاد چې دی د دې سره بیا ارتباط د نن آیات چې بیا لري هغه بیا چې دی هغه انفاق فی سبیل الله دی خدا هم مهم دی وجه د پښتنو متل ته اوریدلې دي وای تو په شونډانو کېږي شونډانو یې سړی ناړي نشته کله یې یو ځای پرې ورسي نو جهاد خو انسان یې کوي ملک نه د چې ډوډۍ ته ضرورت نه لري مار نه دی چې خاور خوري کېدای په خبره پوسوس پیری هم نه دی چې مازی پرې واډو کو پر یو غړځګي باندې وګرځي کاری کېږي خو نس لري نو چې نس لري د مجاهد د جهاد د وا موقف پر چا دی پر انفاق باندې دی نو الله عز وجل دا نن چې کوم آیات ما وای اول دا ورچ من ذا الذي يقرض الله الله وای دا ته مجاهد ته نور کې کوي ماته راکې په قرض خو واره کچ دا کار وچلیږي کار مختبلش په مضمون تاسو پیږي پرونی په صراحت قتال واجب کی د نن پر بنیاد باندې د آیات وسور سره مشکل د څه لپاره چې معنا ما درته له ماول جهاد خپل نه کیږي مال نه مار کوي نه ماهی کوي نه پیری کوي نه ملک کوي انسان کوي هغه انسان دغه څه خورو شو ته ضرورت لري لکه دا بل څه چې په کور کې ورته لري نو الله ځکه د قتال سره د چې دغه ذکر کړ چې د جهاد تایید وکړي دا د جهاد تایید د مال بازل
چې مجاهد نو بره بېغمه سي، خو د کور خرچه به هم برابره سي، د ده جیب خرچ به هم برابر سي. بل سړی که د اګر د نس کولی دورې وچه ډوډۍ ور ورسوي در سنګاره پورې چې دغه د یوې خوري، اوبه ورته وروړي، دغه انفاق ورته ذکر کوي. نو دغه نن آیات لومړنی تایید دی د پاره د چا د هغه قتال. هغه مخکې قصه چې تېره سوې وه هغه یې تمهید و د پاره د قتال. خپله د قتال امر صراحت په هغه باب البر کې چې مهمه و هغه یې درته کښېښود چې دا کار مه پرېږدئ، په مخه یې واخلئ. الله داسې فرمایي من ذا، دا څوک دی؟ ذا اسم اشاره د ماضي هغه هاد نشي کولی، طالبان تاسې په خبره پوهېږي، خو هاد اصلي خو اشاره ذا. من ذا دغه څوک دی؟ کوم الذي هغه څوک در یادومه یقرض چې قرض ورکړي الله او الله پاک چې الله وایي پور غواړم. دغسې سړی به نس پیدا چې الله ته قرض ورکړي. قرضا حسنا، یو قرض ښایسته قرض. نو اوس قرض حسن څه معنی؟ چې د مال څخه یې هغه مال پاک مال، په رشوتو، په سودو، په زناو، په نور غلاو، په دروغو نه یې ګټل سوی. نو دا قرض حسن هغه دی چې یو خو د پاکه شي څخه یې شی ډېر پاک، بل دا دی چې د پاکه نیته څخه یې په خپل زړه کې یو سړی مسؤلیت احساس کې بهر هلته پیسه وشني. دا رقم نه چې په چلاخې بې ځنې اخلي. نو الله وایي دغسې یو ښایسته قرض مې په کار دی چې هم پیسې پاکې هم په پاک نیت راته راکول سي. دغسې دا د حسن ترجمه خو مزده سوه. قرضا حسنا، یو ښایسته قرض چې هم په ښه نیت دی هم د پاک ماله څخه دی. دا نو ډېر ښه ایسي. بره به نو څه وسي؟ الله وایي چې الله ته څوک قرض ورکړي فیغضاعف ورزیات بې کې هو دغه قرض له د پاره ده. الله به ورزیات کړي. نو خو الله وایي زه ور ډېرومه، دی دې روپۍ راکړي، بیا دې دی خپل روپۍ وګوري چې څونه یې زیاتوم. وره قرض غواړي، قرض په دنیا کې خو د قرض قانون دا دی، وایم چې لسی یې راکړي خو لسی در وړم، شل نه در وړم، که مې شل در وړي خو بره سود ځینې جوړېږي. دلته د الله عز وجل سره هغه معامله نه ده. الله وایي چې راکړه، باره نو صراحت نه وکړي چې څونه که دا دې در زیاتوم. یو په لاسه دی، یو په شل دی، خو در 900 پورې په قرآن کې راغلی دی. وروسته یې زیاتوب ذکر کړی دی، والله یضاعف لمن یشاء. نور زیاتوب هم کوي، د هغه نور زیاتوب اندازه یې بهر نه ده معلومه، بیا به حدیث کې زده کړو وسته خیره سره. فیضاعف، الله به ورزیات کې هو دا قرض له دلر، الله وایي زه ورزیاتوم. څونه قدر؟ اضعافا کثیرة، اضعافا په زیاتوبونو سره، کثیرة په بیخي ډېرو زیاتوبونو سره. دا به دونه ډېر زیاتوب د ده په دماغ کې ونیکه راشي. په حدیث شریف کې راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت حدیث ابي هريره روایت کوي، په دارمی کې راغلی دی. نبی علیه الصلاة والسلام ما تصدق امرؤ بصدقة من کسب طیب. هیڅ یو سړي د پاکه مال څخه صدقه نه ده کړې مګر څه رقم به داسې به چې الله پاک به دا په خپل لاس کې کښېږدي، چې کوم وخت یې ږدي د داسې قبض کوي. که ته الله څنګه قبض کوي؟ په حدیث کې بل ځای راځي صدقه چې ته فقیر ته ورکوې، د فقیر لاس ته لا نه رسېدلی چې الله یې اول چل کې معنا واخلي، قبول یې کړي چې سمه دا وي. دا د فقیر لاس ته لا دا سمه لوېدلې نه ده چې بلاکیف ته الله په لاس کې لوېږي. نو الله چې په خپل لاس کې ونیسي ظاهري فقیر عادي ګړه بالوې خوړی، یا کالیپه وکړی، یا مجاهد وخوړ، هر چا چې وخوړ. الله یې په بلاکۍ په لاس کې چې زه واخلم، زه یې باره تربیه کوم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وان الله لیربي لاحدکم التمرة، برای د خرما څه به اندازه ولګو. بېشکه الله پاک تربیه کوي ستاسې دپاره یوه خرما تربیه، لکه سړی چې درخت ته اوبه ورچوي روزي، دغه یوه خرما روزي کما یربي احدکم فلوه او فصیله. ولکه په تاسې کې چې یو څوک خپل کورنګ د آس وزوی ته ویل کېږي، د آس بچی، نو چې پر ده ډېر ګران وایي د دې څه به ښایسته آس جوړ کړم. نور ته متوجه یې، ګای په ورژ ورخته یې، ګای ملا موږي، ګای ارداوا ورته راوړي، ګای وشي راوړي، ګای شپېشتې راوړي، اقتا دي خو آس نه جوړوي. نو الله دا ستا صدقه دا تربیه کوي، لکه په تاسې کې چې یو څوک فلوه خپل هغه بهاڼو کورنګ تربیه کوي، او فصیله یا یو څوک خپل جونګی په خوا د سواري دپاره به دا مهاري روښانو باره بیا ځغلول، خپل جونګی تربیه کوي وایي چې تکړه ځینې جوړ سي. الله د جسري د هغه صدقه دا یوه خرما روزي باره څونه سي حتی تکونه مثل احد. دغه یوه خرما دغه نه غټه سي لکه د احد غر خو تاسې لیدلی. نو د احد غر راسي ټوټې کو چې د خرما پر اندازه یې ځینې جوړې کو. د احد غره څه به څو خرماوې جوړې شي؟ بابا 900 باره نه ځینې جوړې، ولکه په 9 میلیارډه درکړم. دغه نه که درځم ته د احد غر خرما که دغه یوه خرما دغه نه غټېږي، نو چې 2 خرماوې سي هغه به څونه کېږي، چې 3 څونه به سي. صحیح حدیث دی، په دارمي کې راغلی دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دغه بیان دغسې وکړي. نو الله وایي قرض غواړه. که ته اوس نو بیا خدای پاک قرض غواړي، نو الله درته وایي والله یقبض ویبسط.
ته دوکه نسې چې مال خو زما دی، خو دا خو بیرته د الله د مال دي تا ته درکړی دی. زه چې تا ته پیسې درکړم بره زما پیسې هم برم، دا په قرض راکړه، دا نو قرض دی، خو خپلې پیسې مې چې درڅه غواړم، مګر دا خو بیا زما عنایت یې برم نه غواړم، با په قرض یې راکړه، درڅه چې ما درکړي وې زه پیسې هم زما وې ما درکړي وې بیرته په قرض غواړم. دا د دې دپاره چې بنده ډاډه سي په دغه باندې چې معنا الله پاک دغسې نه غواړي بدله هم راکړي، کنې حقیقت ته چې ځیر سي. خو الله به راته وایي چې والله بالله کې یوه دانه دونه که دا یوه زره ثواب هم درکړم، د چا دي د پیسې لس لپړ د موره راوتلې وې، دغسې لس لپړ ځه قبر ته ځه، څه حق لرې ته دلته په دې دنیا کې؟ بابا هر انسان د ځانه سره حساب وکړي، د موره چې راوتې خپل کالي یې درلوده، خو هېڅ شی نه درلود. نو خو الله خو ورته ویلی چې شی لا نه درکوم، مګر الله دغونه مال تا ته درکړي، عیال یې درکړي، دولت یې درکړي، او الله یې بیرته په قرض غواړي. دا د الله فضل و کرم دی چې الله به یې چې دغسې غوښتي وای چې زما خپل شی دې راته رایه کړ. دا تفضلا الله پاک د قرض نوم پر کښېښاو چې بس په قرض یې ماته راکړي، په پور یې راکړي، هغه هم ساده قرض نه دی، په څو چنده یې زیاتومه. بیرته تا ته ما ول ډاډ درکړي چې والله الله پاک یقبض تنګي راولي. قبض دا دی چې سړی یو شی داسې راموټ کړي، نو خو دا تنګي د الله په لاس کې د الله وي، که بیرته دا مال در سره راټول کړي، خو بیرته به چې د هل ملنګ کړم. په یو وخت کې ما د یو علاقې خان ولیدی چې خلک به ده ته د مثال په طور 50-60 نفره د ورځې راتله جوولونه به ورڅخه وه چې نوک یې راکړه به زه شوم بلبل زه شوم یم. بل وخت مې ولیدی چې زوی یې په مسجد کې په ټوه ورکړی دی، دغه رقم د هل ملنګ ځینې جوړ شي. خو الله وایي دا رقم دی. نو دا خو د الله دی چې قبض درڅه کوي. ویبسطو، او الله پاک بسط هم کوي. دلته د سواد پر سر باندې کشنی سین لیکل سوی دی، دا طالبانو ته متوجه دي، معنا چې که ویبسطو وایي که ویبسطو وایي دواړه صحیح کېږي. دا قرأت په سین و په سواد په دواړه ویل کېږي، جایز دی چې ویې. نو دا ویبسط بسط و دا غوړولو ته ویل کېږي، خو پراخي هم د الله په لاس کې دی. ته چې اوس نن په پراخۍ کې ډېر مال دې پیدا کړی دی، دا ستا د اباو د اجداد برکت دی، که دا ستا برکت دی، که دا د الله برکت دی. الله وایي دا زما برکات تا ته مې درکړي. والیه ترجعون، والیه ودغه الله عز وجل ته ترجعون، تاسې بیرته ورګرځي. دا بیا کومه خبره در فیاد کړې، دا معنا چې یعنې وار د واره چې راتلې ته دنیا ته پر څه رقم راغلی و د هغه الله ته بیرته دغسې لڅله پړځې در سره وړای هم نه شي. نو درې خبرې تا ته په دې آیات کریمه کې دلته په دا څو ټکو کې درته وکړې. اوله کومه خبره؟ والله یقبض، خو الله یې بیرته در څه اخلي. دا قبض بیرته دا خو د الله په ولکه کې دي چې چا ته یې نه ورکوي. ویبسط، الله یې پراخوي چا ته یې ورکوي. نو خو که قبض اراده وسوه قبض کوي، که د بسط اراده و چا ته وسوه بسط پراخي راولي، او ته بیرته الله ته دغه یې ځې چې راغلی وې، دغسې لڅله پړ ځې، دغه د خلکو یو ښه به یې ستا به په کفن کې واستي. نو دغه درې خبرې چې ته در پر زړه کې، نو پر قرض یې ولې لاس رېږدي؟ الله وایي زه قرض غواړم ستا له لاس رېږدي. ګوره اول د واره وګورم الله اختیار لري، کې درکوي که نه درکوي. الله وایي ما تا ته درکړي، اراده مې وکړه درته. او بیا دا دی چې بیرته د هغسې راځې پر دې دنیا درڅه پاتېږي، وړای هم نه شي. او بل دا دی چې قرض حسن زه غواړم، هغه در د چنده کوم، هغه زیاتوبونه، دا ګرده خبرې چې پر له جوړه کې. نو دا خلک یې وهڅوله چې دوی د جهاد دپاره انفاق وکړي. انفاق معنا مصرف وکړي. نو دغه آیات کریمه تایید شو د جهاد دپاره. ولې ما ولته په شونډانو کېږي چې د مجاهد نس ډک نه وي، د ده تن پټ نه وي، د ده د کور د خوا زړه بېغم نه وي، دی به په کوم زړه په سنګر کې وجنګېږي. او دی به دا هم ووایي بارو یوازې زما باغ لاندې کړی و چې دا جهاد پر ما فرض دی، که زما مځکه لاندې کړی، که زما تجارت خراب کړی. خو تجارت هم د خانقاهغې خرابېږي. که کور ته راځي د مجاهد کور ته لوېږي، خانقاه خو ستا کور ته هم در لوېږي. دا کافر ته بېغمه که خو اول سال ورکشي. دا ګرده ضرورونه یې ټولو ته متوجه دي. نو مجاهد یې زه د ګردو خلکو نماینده یم چې زه به جنګېږم، خو هغه هم باره پرېږدي. نو چې پرېږدي دا ګردو مسلمانان به متوجه د ده تایید به کوي، جهاد به مخ ته ځي، او انشاءالله کوي مؤمنان. پسې چې دا آیات کریمه ختم شو، دا پسې آیات چې دی دلته بلې قصې ته الله پاک اشاره کوي. په دغه قصه باندې الله پاک د جهاد تاکید کوي. دلته هغه انفاق تایید وکړي چې جهاد مؤید شي، معنا مخ ته ولاړ شي. په دې بله قصه کې الله تاکید کوي مجاهد ته بیا وایي چې معنا وجنګېږه، دا جهاد پر دې باندې نه دی بنا چې زه لږ یم باره ناکامه کېږم، که ډېر هم کامیابه کېږم. الله یې اوږده قصه دلته ږدي. د قصې دا سر زه وایم، تفصیل بیا باره په آیاتو کې خپله راشي، تر ډېره پورې باره دا روانه ده دا خبره. په مضمون تاسې وپوهېداست. په دې قصه د جهاد تاکید کېږي چې ویې کوي د جهاد کامیابي چې د پر ډېرښت پر نه ډېرښت باندې دا نه ده بنا، اصلي پر عقیده باندې بنا ده چې عقیده د انسان پخته بر هغه لوی شرمش په نارو کې. دا رقم چې دا بل ته پخوا خلکو د سړي په سترګه نه کتل، مګر هغه ځینې په نارو چې دا نمونه الله پاک ورته پېښ شي. نو قصه اوږده ده، زه فقط هغه ماضي تمهید و هغه مقدمه یې بیانوم.
موسی علیه السلام چې بني اسرائیلو ته نبي و دی چې بیا وفات سو د دنیا څخه رخصت سو رحلت یې وکړي تر ده وروسته به بیا یو نبي له کافرونو چې موږ ویله پر درجه باندې دا نبي دا سرپرستي د بني اسرائیلو یې اخیسته بني اسرائیلو داسې کرار سرکشي پسې کول خو د موسی علیه السلام سره قصې سیس په یاد نو چیرې چې هغه نبي د منځه وتې د نور نبي سره چې ماز د هغه جانشینه و د هغه سره به نورویت څنګه و کرار سرکشي ډېرېده رب العزت و مؤمن ته چې سرکشي کوي بیا سزا ورکوي نو تقریبا در حضرت عیسی علیه السلام تر بعثت د مخه 1100 کال 1500 کاله د موسی علیه السلام دا دین د وخت څخه د عیسی علیه السلام 1500 کاله نو 1100 کاله چې در مخکې معنا تر د وروسته 400 کاله تیر سوي وه باره د دوی دا سرکشي دا ګناه دا بغاوت دا بیخي اوج ته ورسېد نو چې اوج ته ورسېدی یو پاچا و هغه جالوت نومېدی دا د عمالقه څخه و عمالقه جلا قوم دی ظالم و کافر دا رالی برای د بني اسرائیل پر دې ښارو تسلط وکړي یا پلای هجوم پر راوړي چې رالی هغه باره زامنان یې ځینې بوتله دا یې مریان کړی ښځې ځینې بوتلې هغه یې منځیانې کړلې لوڼې یې ځینې بوتلې مالونه یې واخیسته ځینې در بدار یې کړ دوی ولاړه سره وتښتېده چې په کومه علاقه کې پاته و هغه نو د هغو مریان شو خدمت یې پکاوه دا پر د دوی دا سرداران دا غواړان چې و دا پاته سوله دا خو پاوا سوله وار د ورخه خپلې لکۍ پر لغوټې کړې دورې لکه وروسته یې به را سر خلاص شو چې یاره بیا ملا صاحب به ولاکه شیل کړه باران را روان سوله د دغه وخت چې کوم نبي و شمویل علیه السلام نومېدی باره دا سرداران ګرده سره راله باره و ده ته کښېنستله باره یې ویل تا موږ ته یو مشر راټاکلی وای ته دا کفارو سره به مجاهد کړي وای خو داسې بده یې راواړوله ښځې یې راځه بوتله زامن یې راڅه بوتل موږ دغه یې لاکړو مالونه ګرده د دوی دي موږ دا یې په غرو کې پیرایان دلته پټ یې هلته پټ دا یې ورکو سره اوس خپل کلي ته ورتلای نو څه کور سې بس مرییس یو په هغه ګړي هم رئیس ولې په خبره تاسې اوس وپوهېدلاست په دې دوی په مرکه باندې راغله شمویل علیه السلام باره ورته ویل باره نو زه خو ما نه ستاسې ناخېړۍ خو ما ته را معلومې دي ما به مشر هم در ټاکلی د الله عز وجل څه په مشوره اخیستي هغه به ما ته راښولي ته به ورکه راولاړې جهاد ته به نه ځې ام به فرض کې دا جهاد در اوسه خو فرض نه دی پر موږ باندې ام به را باندې فرض کړو چې الله مشر راوټکي نو بره خو به څه چل کېږي بره خو به فرض کېږي چې بیا او فرض چې بیا ترک وی الله به مو در دغه لا غر کې چې بره نه کوي نو قرار کښېنه جهاد د کوي بخوا یا چیرې په خدای موږ ته دونه درد راغلی دی و نو سر مې دې انګلاړ چې ناموس مې تللی دی ورسره جنګېږم مازې مشر د دې سره بله خبره زده کړي چې خود سره جهاد ناکام چې خپل پر سر زورونه وای بل خپل پر سر زورونه پالټي سي دا مدت الحیات نتیجه نور کی دی په دې پیدل چې باید مشر وټاکل سي او هغه د چا د خاصه وټاکل سي د نبی د خاصه راته وټاکل سي پاچا رقم هغه مذهبي چاري خود د په لاس کې دي راته وځي ټاکي مشر چې مشکل لاړ سو مو جنگي دغه درخواست یې پیش کی او د په عوض کې دا خبره وکړه دا به نه وکي دی بالکل کو پر موږ ظلمونه سوي چې موږ خامخا جهاد کو بیا به نو بره په پسې آیات کې باراسي چې جهاد تر فرض سو ودی تعالی پاک مشر وټاکي دا مشر نوم به طالوت دا طالوت چې مسلمان پاچا او مؤمن وو هغه جالوت چې هغه کافر و اور دواره جالوت اجي تسلط کړی دی ازل مره ما درته بیان کړ چې دا غي د دوی سره وکړي بیا چې الله ودی ته ټاکي هغه به طالوت د غریب کورنۍ څخه دی نو د غریب کورنۍ څخه اصله پاکل دغه مشر کې پسې ګرځي خانان چې سره کښېل سره برل د خپل پلانې دی په خدای او والله بلا کې و منم ته دغه پر ما دی بل ودرې په پلانې پسې وس ولاړ سم ازمر زیره چټوله ولې په یاد جنري دغه کیسه سره شروع کړه نو دغه ناخېړي چې شروع سولې نو دوی دا کوم دي چې دغه خاندان دی مشر خو باید شاهزاده د بادشاه د خاندان څخه یا د بادشاه مسیح یا د بادشاه د اکازوی د پلان خان په خاندان کې به چې دا وای الله عز وجل مشرتوب دا ته نه وای چې پلانې به د پلان خان زوی یا به شاهزاده مشرتوب دا ته وای چې د انسان پوی ډېر عقل یې ډېر دماغ برابر او د په شکل او په شایست باندې هم برابر ته بدن د خاصم جوړ روغ معیوب نه په دا دواړه پر د معلم دی په دې ټولو کې هوښیار دی جنگي چاري مرمرمېږي سیاسي چاري مرمرمېږي لکه نن طالبان په جهان کې وشول په خوا خو خلکو دا په چش پويږي دی به تعلیم خلک بود تعلیم دی خاص هغه بول چې بستای په شای پتلونی اغوستي بره تعلیم یافته دي کې نور د دنیا ګرد علوم زده ودا تعلیم یافته دي خو لنګوټه ترل د لنګوټه خو معنا به تعلیم بلنګوټه دا معنا نه خو هغه د جهان سیاست کې بند ورواچوي کې نور ورواچوي د ګردو کو پارغه د ساينسدانانه بوله عرب لا چې بوله چاپوهانه بوله خدای یو طالب خط ورته کش کړی دغه خط دی اوس په په سیاست مات کړی مې په جنگ مات کړی
کېدای شي په خبره تاسې پوهېږي که څوک د دنیا تعقیبوي فکر پکښې کوي نو بهرحاله دغه ټولو دا د مشرتوب وړ سړی دی مشر چې څو خلک چې په پسې سوه باره نو ورسه ویې جنګوه جنګ ته چې تلې هغه به کره په تفصیل بیا راشي اوس تر دغه ځایه موږ دا خبره وایو نو داسې الله پاک فرمایي الم تره آیا تا نه دي کتلي الی الملأ و هغه ډلې ته د ملأ تورې تاسې وا د غرضه کې ملأ چې دی ملأ و دا ډکولو ته ویل کېږي نو دلته چې ما په خانانو ترجمه کړه ولې تفسیر شریف لیکي باره وایي دا خانان خو نو دا رقم دی چې دنیادار یې عزت یې ډېرې مجلس ته چې راسي ګرده خلک دی ته وجود ته کړي د دی یو سام پر پرېږدي نو ګواکې مجلس د هیبته ډک کړي نو ملأ و سردارانو ته وایي چې د دوی په خپل هیئت په سام باندې چې راسي هغه خواران تر اثر لاندې سي مجلس د هیبته ډک کړي د دغه ځای څخه د ملا دپاره هم د ملا تورې ټاکل سوی دی ملا فلانی ملا فلانی معنا یا دا چې د ده دماغ د علمي معلوماته ډک دی یا چې دی مجلس ته راسي خلک د هیبته څخه ډک سي مجلس کې هیبت راسي د ده سام پرېوځي خلک چپ سي خاموش پاته سي نو دلته ملا په معنا د سردارانو سو ولې سردارانو په هیبت باندې مجلسونه ډکول خبرې ته به متوجه یاست نو الم تره تا نه دي کتلي الی الملأ و هغه ډلې ته من بني اسرائیل د بني اسرائیلو څخه من بعد موسی د موسی علیه السلام څخه وروسته چې هغه وفات سو هغه ډلې ته تا نه دي کتلي نو خبره به مو بس په یاد خو بیا سوال ورېږي نبي علیه السلام چیرې دی موسی علیه السلام چیرې دی نبي علیه السلام کله دی لیدلی او چې الله پاک تا نه دي کتلي و دوی ته هغه موږ ویله پرون چې موږ ذکر کړی رؤیت دی مراجعه دلته علم دی چې علم دې نه دی په رسېدلی مګر چې دا علم یقیني سي د تواتر درجې ته ورسېږي باره داسې مثال لري لکه سړي چې لیدلی لکه ما موږ مثلا یو ځوان ته چې د هغه اوس 10 کاله کېږي زېږېدلی دی 10 کلن دی نو د روسان کله لیدلی او په افغانستان کې د روسانو د وخت جهاد کله لیدلی و مګر خو دا خبره تواتر ته رسېدلې ده پرون ما درته ویله چې سړی باره ورته تا په خپلو سترګو ونه لیدل روسان مو څنګه وځغلول نو ده لیدلي وه لیکن خو چې دا د دماغ د دې خبرې ډک دی د لویو د کښې څه اورېدلی ده چې دلته په دغه میدان باندې جنګ وسو باره تا په خپلو سترګو روسان ونه لیده چې ویې ځغسته د نه دي لیدلي خو د هغه علم څخه یې ته تعبیر په چا کوې په رؤیت کوې په لیدلو کوې عین دغه خبره ده چې په بني اسرائیلو کې هم دا خبره مشهوره وه چې زموږ په نیکهګانو کې دغسې یوه ډله وه چې جهاد یې غوښتي هغه نبي ته ورله دا د مدینې شریفې شاوخوا عرب مونږ ته په دې مسله باندې خبر وه نو خود تعبیر په رؤیت کېږي مراد علم دی الم تر آیا ستا علم نه دی رسېدلی الی الملأ و هغه ډلې ته د سردارانو چې دا څوک من بني اسرائیل دی د بني اسرائیلو د قومه څخه وه د یعقوب علیه السلام د اولادیت څخه او دا ډله څه وخت من بعد موسی وروسته تر موسی علیه السلام چې هغه د دنیا سره رحلت وکړي نو دوی څه چل وکړي وام اذ هغه وخت قالو چې دوی باره وویل لنبي و هغه نبي ته چې نبي و له هم د پاره د دوی چې اکثر تفاسیر وایي دا شمویل علیه الصلاة والسلام هغه ته راجمع شول څه ورته ویل والابعث لنا ابعث را مقرر کړه او پاڅول لنا زموږ دپاره ملکن یو پاچا معنا مشر یو پاچا ته را مقرر کړه راته ویې ټاکه نو قاتل موږ به نو جنګ وکړو فی سبیل الله په لاره کې د الله دغه ابعث لنا دغه امر دپاره جواب دغه نو قاتل دی چې ته موږ ته مشر وټاکې نو قاتل موږ به وجنګېږو جنګ به وکړو مړي به وکړو فی سبیل الله په لاره کې د الله عز وجل جهاد به باره شروع کړو قال دا نبي ورته ویل والهل عسیتم آیا تاسې قریب نه یاست و دې خبرې ته ان کتب کفارت سي علیکم پر تاسې القتال و جنګ ان دې خبرې ته لا تقاتلو چې جنګ به ونه کړي چې تاسې به جنګ ونه کړي بیا فرض یې بیا باره ونه کړي مشر به مو په ما ټاکلی معنا چې نو زه خو تاسې پېژنم نو تاسې خو هغه نازک خلک یاست هغه ټګۍ و ټګماري ستاسې زده دي چې منو سلوا درته مقرره او تاسې بخاشې پکښې ماته ولې چې وږه کمه ده ګندنه کمه ده ترتیزه کمه ده مولۍ کمه ده ګرد مره دغه یو د کرک پوښ راته نیولي کبابونه دې خورې خو هغه نه خېړي ستاسې اوس په تا علیحده ځای توره به دې په شای بیا به ته د کافرانو سره جنګېږي هغه هم د هغه کافره سره چې پلا ته ځغلولی ستا کلي یې ګرده لاندې کړي دي ښځې یې درڅه بېولي دي اولادونه یې درڅه لاندې کړي دي نو که تا جنګ کولی خو هغه وخت به دې کړی وای نو ځکه دا نبي دا د دوی پر کړو باندې سوال وکړي چې دغه وعده دې هم دغه رقم ده چې زه جنګ کوم نو که دې جنګ کولی خو هغه یو وخت نو هلته دې ولې نه کاوه قالو دوی ورته ویل وما لنا وما څه شان دی لنا زموږ دپاره څه راپېښه ده څه زار مو دي ان دا لا نقاتله چې موږ به جنګ نه کوو فی سبیل الله په لار کې د الله و په داسې حال کې قد اخرجنا چې موږ ایستل سوي من دیارنا د خپلو کلو څخه و ابنائنا د خپلو زامنو څخه خو زامن یې راڅه ګرځولي دي مازې زامن یاد کړه هغه لوڼه یې په تابع کېږي نو د خپلو کورو څخه حتی جایداد پاته اولادونه پاته را ایستلي ته موږ ته وایه چې واکه زه مشر در وټاکم دا نږدې ده چې تاسې به جنګ ونه کړي دا چیرې کېږي نو الله پاک وایي فلما کتب علیهم القتال فلما هغه وخت کتب چې فرض سو علیهم پر دوی القتال و جنګ چې جنګ پر فرض سو پاچا ورته وټاکل سو
تولوا شا یې وګرځول که راغله جهاد ته شا کړه بری یې پرېښود الا قلیلا منهم مګر نه ډېرو لږ خلکو د دوی څخه بره چې هغه تالوت د مخه سودې په مخه کړله هلته په قصه کې به نو بره بیا راسي په لار کې یې واله راله دوی تږي وه هغه ورته د اوبه مه وچښئ دلته که ډېر څوک تږي فقط یو لپه قدر دې وچښي چې ځان اوبه نه کوي پوره دوی چې راله بهرلته د ده د پسې لکه پر پرېوتله ښه پینده یې وچړلې خېټې دغسې ودرېدې هغه یو څو کسانو دغه پاچا په قول وکړه بری مازې یو غړپ قدر په یو لپه کې واخیستلې مازې هغه الک په لوند کوي چې ولاړه د دا نورې خېټې ډکې شوې بری سفر څوک کولی شي خو خېټې یې چړپېدې هلته بره پرېوته جنګ ته نه تله نو هغه لږ خلک تر ووتل اله هغه ځای ته اشاره کوي والله علیم بالظالمین والله الله عز وجل علیم خبردار دی بالظالمین په ظالمینو سره چې کوم کسان باره بیا دا جنګ یې نه کوه الله وایي زه پوهېږم هغه ماته معلوم دي چې دغه قدر کسان نو تر دغه ځایه پورې د دا قصې مازې په دې آیت کریمه کې هغه مقدمه کښېښول شوه قصه تکمیل سوې نه ده د ګرد قصې غرض ما تاسې ته ووایه چې غرض یې دغه دی چې تاکید د جهاد کوي چې مجاهد ته وایي جهاد وکړه دا مهم امر دی دغه ته مه ګوره چې زه لږ یم که ډېر یم خو دغه دی الا قلیلان یې ووایه د هغه قلیل ته ته پسې ګوره پسې راباسه چې بره دوی هلته کامیابه کېږي نو دا قصه د دغه دپاره پیښ وي چې معنا مجاهد په دا خاطر ځان ونه ځړي مسلمان په دې خاطر ځان ونه ځړي چې زما نو اسباب کوم دي زما افراد کوم دي کوم الله وایي دا ګرده شیان چې دي کامیابي د الله پر نصرت باندې بنا ده پر ډېرښتو پر لږوالي باندې نه ده بنا نو پر دغه ځای خو ترجمه بس وله دا چې آیات کریمه باندې بالظالمین باندې ودرېدو دلته یو روایت راځي د قرض په مسله کې چې هغه قرض الله پاک ته څوک ورلرو کوي په حدیث کې راځي تفسیر در منصور کې وایي چې دغه اول آیات نازل شو د انفاق په باره کې چې الله وایي زه قرض غواړم ابوالدحداح یو صحابي دی انصاري رضی الله عنه د په مدینه شریفه کې 2 باغ درلود دا مدینه هم دا رقم ده لکه موږ په سارا کې وایي برای بلنداوه بولي خوا لوړه بولي بله خوا کښته لوړې ته تلم کښته ته تلم د مدینې په لوړه خوا کې هم د باغ درلودی په کښته خوا کې هم باغ درلودی نو د چې د آیات واورېدې باره رسول علیه السلام ته رالی وایي زه خبر سوی یم وایي الله پاک قرض غواړي نبي علیه الصلاة وسلام ورته وغواړي پرول ښه نو چې قرض غواړي زه خو په خپل جایدادو په زندګي کې چې لرم دغه 2 مهم باغ لرم نو زه د الله سره چې دی زه قرض کوم ولې الله نه خوري نو خو دې وعده هم کړې ده چې په څو چنده زما 2 باغ د الله دپاره ما بخښلي دي وقف کې بالا یې پارچا مصارف باره خو جهاد کې مصرف بل ځای مصرف خو چې الله راضي سي دغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته نبی علیه الصلاة والسلام خو رحمت للعالمین دی و چاته سړی نیکه مشوره ورکوي یو سړی در ګرده مال کېریږي دا بل سړی چې دی خو هغه باید سوچ ولري تاسې ګورئ د پیغمبر علیه السلام رحمت بری ویل یا ته خو په جذبه کې راغلی 2 باغه چې ته ورکوې نو خپله به د زندګي په څه شي ته داسې وکړه یو باغ د الله په لار کې وقف کړه د الله خوا ته یې ورکړه په قرض باندې او دا بل باغ چې دی خپل اهل و عیال په دغه باندې بیا هغه ګزاره کوه عدول دا هم سید بهرحال زما دا یو باغ چې دی دا 600 درختې د خرما لري دغه بس د ټولو ښه باغ دی ډېر ښایسته دی اهل و عیال موسم د هلته دی پکښې اوسېږي نو په باغ چې میوه پخه سي په سراو کې هم دا رواج دی بس باره کور در کوره باغ ته ورسي د میوو در وخته چې لاشیږي دورې الکوانه مابات بس ښه شینګیایي کورم خوشحالي نو د ده کورواله الدحدح نومېده معنا دحدح د ده زوی دی د دحدح مور دی د دحدح پلار ول هغه هم هلته اوسېږي نبي علیه الصلاة والسلام بس دا زما قبول دی دغه باغ ته د هغه څه به کار واخلو د الله د رضا په لاره نو د چې ده باره ویلو نو زما کاډه پکښې ده زه به ورسم دی چې ورلی باغ ته نه دی ورننوتلی هلته د ده کوروالا وه د ده اولادونه وه ګرده په خندا په درختو کې ګرځېدله الکانو لمنې ډکې کړي دي د خرما څه چا یو رقم خرما شکولی چا بل څوک یې ژوي خوري مور یې ورسره خوشحاله ده د خپلو بچو سره ساتي ده باره ورنه کړه امید دحداح هغې ورته ویل څه وه بهرحال ما د الله تعالی سره سودا وکړه قرض مې ورله راورکړي باغ ما په قرض ورکړي بالا راوځه راځه کوشنیان دې را روان کړه هغې چې دا واورېدل بهرحال مبارک الله دې قبول کړي خدای دې تاسو ته خیر درکړي یاره دغسې غټ کار نو ستا غوندې خلکو سره مناسب دي دا نو هر څوک نشي کوی ګوره د خپل مېړه ته یې جلاوري ورله راورکړه بهرحال دغسې غټ کار ستا غوندې خلک دغسې کار کوي بل څوک دا نشي کولی او رمله کړي د سې د کوشنیانو څخه نو چې ده الله ته وقف کړي دي معنا دا خو موږ نه وو خبر چې ولې مو دي دی خو سا دې راورسېدي بهرحال الکانو ته لمون ټک وي بس لمونه چې خرمایې ځینې توی کړلې د کوم چې په خوله کې وه په خوله یې ګوتې ورچخ کړې هغه خرمایې چې دې خوړلې هغه یې ځینې راوکښلې درځئ وربالا دا د الله سودا به الله ته ورکړي نو دوی ځینې راووتله را روان سو بهرحال هغه بل باغ ته کاډه در واخلي کاډه یې دورې یوړله
رسول الله صلی الله علیه وسلم اذن یجزیک الله به الجنه، چې دا بخښنه ورته وکړله. نبی علیه السلام ول نو اوس تا ته الله پاک خامخا دا باغ په بدله کې هلته په جنت کې بیا بل باغ تا ته درکوي. هغه خو نو د یو باغیات کې الله پاک خو اضعافا کثیره ویلي دي، معنی دلته 600 خدای خبر چې ابوالدحدح ته الله په جنت کې داسې باغ ورکوي چې 6 لکه درختې پکې کېږي، 6 میلیونه درختې به پکې کېږي. خو دلته د آیات وعدې ته ورلره وګورئ. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب هغه یقین محکم و، ډېر باور یې بیخي محکم و. نو لهذا دوی دغسې غټ غټ دلاوري کولی سوې. هغه عقیده چې هلته صفاسي پر صحیح نیت باندې چې خو علا قرض حسن ووایه، دا عقیده چې صفاسي انسان پر هر کار باندې ور دلاوره کوي. چې عقیده هلته کمزوري باره انسان دلاوري نشي کولی. ځکه نبي علیه السلام وایي چې تاسې دغه نه قدر سره زر خیرات کې لکه د احد غر، تاسې د دوی و مد ته نسي رسېدلی، و نصف مد کې نسي رسېدلی. مد معنا لکه کیلو ته فرض کړه، نصف کیلو ته د احد غر خیاته یې د هغه دغه نه قدر ولې د هغه اخلاص ته وګوره، ستا اخلاص ته وګوره. نو د دې د اخلاص په باره کې چې دی دغه حدیث ما درته وړاندې کړي، حدیث چې دی هغه په دوري منصور کې راغلی و د دغه آیات مطابق چې ابوالدحدح دغسې باغ د الله په لار کې باره ورکړي. د خو دواړه ورکول، د الله رسول ورته یو د عیال لپاره پرېږده. نو الله عز وجل دې موږ ته قوي ایمان، قوي عقیده را نصیب کړي. الله عز وجل چې کوم انفاق خلکو کړی دی الله تعالی دې ځینې قبول کړي. الله دې عوض ورله راوړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.